یو کافی هغه کس ته ورکول کیږي چې دماغي روغتیا لایحه ووایي چې هغه ستاسو نږدې قریب دی. د دماغي روغتیا په لایحه کې یو لست دی چې کوم کسان ستاسو قریبان دي. په طبیعي ډول هغه شخص چې په لست کې لومړیتوب لري هغه ستاسو نږدې قریب ګڼل کیږي. ستاسو د ټولنیزو خدماتو اداره کولای شي چې تاسو ته یوه نشریه درکړي چې دغه تشریح کړي چې ستاسو نږدې قریبان ستاسو د مواظبت او علاج په ارتباط څه حقوق لري. که چیرې تاسو نه غواړئ چې دغه سړی یو کافي نشریه ترلاسه کړي، لطفا خپل ساتونکي، ټولنیز کارکوونکي او یا هغه شخص ته چې دغه نشریه تاسو ته درکړې ووایئ. که چیرې تاسو فکر کوئ چې دغه ستاسو د نږدې قریب پیس یو مناسب سړی نه دی، تاسو کولای شئ چې د محل په محکمه کې د یو بل کس دپاره درخواست ورکړئ چې هغه وکولای شي ستاسو د نږدې قریب په عوض چلند وکړي. ستاسو د ټولنیزو خدماتو اداره کولای شي چې تاسو ته یوه نشریه درکړي چې په هغه کې دغه تشریح شوی دی. تمرین کود دلته تمرین یو کود دی چې دماغي روغتیا د لایحې په باره کې هغه خلکو ته چې ستاسو په مواظبت اخته دي مشوره ورکوي. هغوی مجبور دي چې کود تر کتنې لاندې ونیسي چې کود کې څه ویلي دي کله چې دوی ستاسو د مواظبت په هکله تصمیم نیسي. تاسو کولای شئ پوښتنه وکړئ چې د کود یوه کاپي د کتلو لپاره درکړه شي که چیرې تاسو وغواړئ. زیات مرستې او معلومات. که چیرې ستاسو د مواظبت په باره کې ځینې شیان وي چې تاسو پرې نه پوهیږئ، لطفا د خپل ساتونکي، ستاسو ټولنیز کارکوونکي او یا ځینې نورو کسانو چې ستاسو دپاره تشریح کړي. که چیرې ځینې شیان په دغه نشریه کې ستاسو دپاره واضح نه وي او یا ته پوه نه شې او یا که چیرې تاسو بله پوښتنه لرئ چې دغه نشریه ځواب نه ورکوي، لطفا غوښتنه وکړئ که چیرې تاسو علاقمندي لرئ چې دغه نشریه یو بله کاپي د یو بل چا دپاره ورکړئ. بستر کول د دماغي معذور شوو کسانو چې په عامه ځایونو کې پیدا کیږي. د 1933 کال د دماغي روغتیا لایحه 136 برخه. ولې زه په روغتون کې یم؟ تاسو د یوه پولیس افسر په واسطه دغه روغتون ته راوړل شوي د دې دپاره چې دوی سره تشویش دی چې کیدای شي چې ته دماغي ناروغي ولرې او تاسو باید د یو دماغي روغتیایي متخصص په واسطه معاینه شي. تاسو د 1933 کال د دماغي روغتیا د لایحې تر 136 برخې لاندې دلته ساتل کیږئ د دې دپاره چې تاسو تشخیص شئ او وکتل شئ چې تاسو علاج ته ضرورت لرئ. څومره موده به زه دلته یم؟ تاسو دلته او یا بل ځای چې تاسې مسون وئ د 2 او 1 ساعتو دپاره ساتل کیږئ چې د یوه ډاکتر او یا د یوه قبول شوي دماغي روغتیایي متخصص په واسطه وکتل شئ. یو قبول شوی دماغي روغتیایي متخصص هغه کس دی چې هغه په ډیره ماهرانه توګه زده کړه کړلې وي چې هغه سره په دې فیصله کې مرسته وکړي چې آیا راوستل شوي خلک اضافه له دې څخه ضرورت لري چې په روغتون کې پاتې شي. که چیرې ډاکتر او قبول شوی دماغي روغتیایي متخصص موافقه وکړي چې تاسو ضرورت لرئ چې په روغتون کې پاتې شئ، یو دوهم ډاکتر څخه غوښتنه کیږي چې تاسو وګوري
او د هغوی د نظریاتو تصدیق وکړي. د دغه مودې په جریان کې تاسو باید روغتون ترک نه کړئ، بغیر د هغه نه چې تاسو ته ووایي چې تاسو کولای شئ. که چیرې تاسو کوشش وکړئ چې روغتون ترک کړئ، کارکوونکي تاسو راګرځولی شي، او که چیرې تاسو روغتون ترک کړی وي تاسو بیرته راوړل کیږئ. که چیرې ډاکترانو او قبول شوي دماغي روغتیایي متخصص تاسو د دوه او یا ساعتو په موده کې معاینه نه کړئ، تاسو آزاد یې چې دا ځای ترک کړئ. تاسو کولای شئ چې فیصله وکړئ چې په یو د یو داوطلبانه ناروغ غوندې پاتې شئ، لاکن که چیرې تاسو نه غواړئ چې دا ځای ترک کړئ، لطفا د مخه تاسو د کارکوونکو د یو غړي سره خبرې وکړئ. بیا به څه کیږي؟ کله چې ډاکترانو قبول شوي دماغي روغتیایي متخصص تاسو وکتلی، دوی کولای شي چې تاسو ته ووایي چې تاسو ضرورت لري چې د یو اوږدې مودې دپاره په روغتون کې پاتې شي. دوی تاسو ته وایي چې ولې او د څومره مودې دپاره احتمال وجود لري. تاسو ته بله نشریه درکول کیږي چې تشریح کوي چې نور به څه پیښیږي. که چیرې دوی فیصله وکړي چې تاسو ته د پاتې کیدلو ضرورت نشته، ځینې نور کسان ستا سره خبرې کوي چې څرنګه نوره مرسته درسره وشي. آیا زه درخواست یا دعوا کولی شم؟ یا حتی که چیرې تاسو موافقه ونه لرئ چې تاسو ضرورت لرئ چې په روغتون کې پاتې شئ، تاسو نشئ کولی د هغې فیصلې په مقابل کې چې تاسو تر یو سلو شپږ دیرسمې برخې لاندې په روغتون کې ساتل کیږئ درخواست وکړئ. څه علاج ما ته راکول کیږي؟ د روغتون کارکوونکي د هغې علاج په باره کې چې دوی فکر کوي چې تاسو ضرورت لرئ تاسو ته وایي. هغه علاج چې تاسو نه غواړئ تاسو حق لرئ چې هغه رد کړئ. یوازې په خاصو شرایطو کې هغه چې تاسو ته به تشریح شي هغه علاج ته د هغه سره موافقه ونه لرئ تاسو ته درکول کیږي. اجازه ورکړئ چې ستاسو نږدې قریبان وپوهیږي. د دغه نشریې یوه کاپي هغه کس ته ورکول کیږي چې دماغي روغتیایي لایحې هغه ووایي چې دغه ستاسو نږدې قریب دی. دلته په دماغي روغتیایي لایحه کې دغو خلکو یو لست دی کوم کسان چې ستاسې قریبان دي. په طبیعي ډول هغه شخص چې په لست کې لوړ لیکل شوی وي هغه ستاسو نږدې قریب ګڼل کیږي. د روغتون کارکوونکي کولای شي چې تاسو ته یوه نشریه درکړي چې په هغه کې تشریح شوي چې ستاسو نږدې قریبان ستاسو د مواظبت او علاج په ارتباط څه حقوق لري. که چیرې تاسو نه غواړئ چې دغه سړی یو کافي د نشریې ترلاسه کړي، لطفا خپل نرس او یا د کارکوونکو بل غړي ته ووایئ. ستاسو د نږدې قریبانو بدلول. که چیرې تاسو فکر کوئ چې دغه ستاسو د نږدې قریب په حیث یو مناسب سړی نه دی، تاسو کولای شئ چې د مربوطه محل په محکمه کې د یو بل کس دپاره درخواست وکړئ چې هغه وکولای شي ستاسو د نږدې قریب په عوض چلند وکړي. ستاسو د نږدې قریب د روغتون کارکوونکي کولای شي چې تاسو ته یوه نشریه درکړي چې په هغه کې دغه تشریح شوی. ستاسو لیکونه، هغه ټول لیکونه چې تاسو ته راغلي دي د هغه وخت نه چې تاسو په روغتون کې یې تاسو ته درکول کیږي. تاسو کولای شئ چې هر چا دپاره خط ولیکئ
پرته له هغه کسانو څخه چې دوی ویلي دي چې دوی نه غواړي ستاسې لخوا لیکونه واخلي. لیکونه دغو خلکو ته د روغتون د کارکوونکو لخوا ځنډول کیږي. تمرین کود دلته تمرین یو کود دی چې د روغتون کارکوونکو ته د دماغي روغتیایي مقررات په باره کې چې دماغي ناروغۍ درمان کوي مشوره ورکوي. کارکوونکي مجبور دي چې کود تر کتنې لاندې ونیسي چې کود څه ویلي دي. کله چې دوی ستاسو د مثبت په هکله تصمیم نیسي، تاسو کولی شئ غوښتنه وکړئ چې د کود یوه کافي د کتلو دپاره درکړه شي که چیرې تاسو غواړئ. څنګه زه شکایت کولی شم؟ که چیرې تاسو وغواړئ چې د ځینو شیانو د سرته رسولو په باره کې چې په روغتون کې ستاسو د مثبت او علاج په اړوند دي شکایت وکړئ، لطفاً د کارکوونکو د یو غړي سره خبرې وکړئ. کیدای شي چې دوی وکولی شي چې موضوع حل کړي. همداراز دوی کولی شي تاسو ته د روغتون د شکایاتو طریقې په باره کې معلومات درکړي چې تاسو وکولی شئ د هغه نه په استفادې خپل شکایات د هغه له لارې تنظیم کړئ چې داخلي حل په نامه یادیږي. همدارنګه دوی کولی شي چې تاسو ته د ځینې خلکو په باره کې چې هغوی کولی شي ستاسو شکایت ته رسیدګي وکړي خبرې وکړي. که چیرې تاسو احساس کړئ چې د روغتون د شکایت طریقه نشي کولی چې تاسو سره مرسته وکړي، روغتیایي مقرراتو څخه تاسو کولی شئ چې یو مستقل کمیسیون له لارې شکایت وکړي. کمیسیون نظارت کوي چې دماغي روغتیا مقررات څخه څرنګه استفاده کیږي او اطمینان ترلاسه کوي چې دغو مقررات څخه په صحیح توګه استفاده شوی او دغو ناروغانو ته د هغه وخت څخه چې دوی په روغتون کې دي په صحیح توګه توجه شوې ده. د روغتون کارکوونکي کولی شي چې تاسو ته یوه تشریح شوې نشریه درکړي چې څرنګه کمیسیون سره ارتباط پیدا کړي. زیادتره مرستې او معلومات. که چیرې دلته ځینې شیان ستاسو د مثبت او علاج په باره کې وي چې تاسو په هغه نه یاست پوه شوي، د کارکوونکو یو غړی کوشش کوي چې تاسو سره مرسته وکړي. لطفا د کارکوونکو د یو غړي څخه غوښتنه وکړئ چې ستاسو دپاره تشریح کړي. که چیرې ځینې شیان په دغه نشریه کې ستاسو دپاره واضح نه وي او یا تاسو په هغه پوه نشئ او یا که چیرې تاسو کومه بله پوښتنه لرئ چې دغه نشریه ورته ځواب نه ورکوي، لطفا پوښتنه وکړئ. که چیرې تاسو علاقمندي لرئ چې د دغې نشریه یا بله کاپي د یو بل چا دپاره ورکړی شي.